منګه پروا نه کوو یاره چې انجام به څه وي منګه پروا نه کوو یاره چې انجام به څه وي بس دا یو غم دی ستا په زړه کې مو مقام به څه وي حالات دې پرېږدي خپلې مخې ته موږ ستا مینه کې حالات دې پرېږدي خپلې مخې ته موږ ستا مینه کې بیا پکې مرګ څه دی او بیا پکې الزام به څه وي وخت که زمانه ته جانانه بلا لرې وړې وخت که زمانه ته جانانه بلا لرې وړې زما جذبې ته دا مزل څه دی دا ګام به څه وي پتا آباد دې دغه ځای چرته محروم یې نه کړې پتا آباد دې دغه ځای چرته محروم یې نه کړې ستانه بغیر چې شي نو بیا مزه د بام به څه وي اوس هم هر بد د قیوم هغسې وړي په خندا سړی به څومره کوي دې نه زیات ناکام به څه وي ملګرو سلامونه نیک خیل احترامات مې ومنئ قیوم خان قیوم ما د اتمانزو سیمه ده او د اتمانزو میرې ته راغلی یم یو ډېر ښه شاعر ښه لیکواله یو زلمی شاعر چې ډېر ښه شعر لیکي په شعر کې درد دی په شعر کې د مینې رنګ دی او داسې بلا نزاکتونه لري خبره کوم د فضل سبحان ملنګ چې زما تر څنګ ناست دی نن به د هغه نه ډېر ښه کلامونه اورو ښایسته ښایسته شعرونه به ترې اورو او یاده دې وي چې دا د ده د ژوند لومبۍ مرکه ده دا د ده ژوند لومبي شعرونه دي چې د کیمرې په شیشه باندې تاسو ته مخاطب دی او تاسو ته خپل شعرونه به وړاندې کوي زیاتې خبرې نه کوم دغه شاعر فضل سبحان ملنګ زما تر خوا ناست دی دغه نور ښاغلي شاه زلمي هم زموږ تر څنګ نن په دې محفل کې حاضر دي راځئ چې د فضل سبحان ملنګ نه شعرونه واورو مهرباني وړم بیا ستا مننه کوم او یو ځلې بیا ته په خیر رایم د سکرین نه وړاندې نوم مې فضل سبحان ملنګ دی او د اتمانزو میرې خسرو خان کلي اوسېدونکی غزل به سره شریک کړمه جی وایي چې مینه دلته کله انتها ته ورسېږي چې مینه دلته کله انتها ته ورسېږي مین پکې مجرم شي بیا سزا ته ورسېږي د چا د راز خبرې داسې پټې شي یارانو زما د راز خبره خو دنیا ته ورسېږي د چا د راز خبرې داسې پټې شي یارانو زما د راز خبره خو دنیا ته ورسېږي او منمه چې سپرلی به په ګلونو ښایسته ښکاري منمه چې سپرلی به په ګلونو ښایسته ښکاري سپرلی دی به زما د یار ښکلا ته ورسېږي او یو چا ورته ویل ملنګ وکیل غوندې هوښیار دی هغې ویل خبرو کې دې ما ته ورسېږي یو چا ورته ویل ملنګ وکیل غوندې هوښیار دی هغې ویل خبرو کې دې ما ته ورسېږي د محبت په لار سفر ګران وي بسر سړي ته خپل دلبر ګران وي د محبت په لار سفر ګران وي بسر سړي ته خپل دلبر ګران وي زه خو جانان ته سم کتلی نشم ځان سره ویم لیده د انور ګران وي زه خو جانان ته سم کتلی نشم ځان سره ویم لیده د انور ګران وي روجه خو ښه وي خېټه هېڅ نه غواړي غریب سړي له خو اختر ګران وي روجه خو ښه وي خېټه هېڅ نه غواړي غریب سړي ته خو اختر ګران وي ملنګه زه چې چا ډېر بدي شم هغه سړی په ما اکثر ګران وي ملنګه زه چې چا ډېر بدي شم هغه سړی په ما اکثر ګران وي او څوک چې ستا تصویر غواړي ګرانه د کشمیر غواړي څوک چې ستا تصویر غواړي ګرانه د کشمیر غواړي ستا مین بېوسه دی ستا دیدن په ویر غواړي ستا مین بېوسه دی ستا مین بېوسه دی ستا دیدن په ویر غواړي او وای د ازادۍ چغې دی جوړې زنځیر غواړي دی جوړې زنځیر غواړي او زړه به مې ته صبر شي دم درود د پیر غواړي زړه به مې ته صبر شي دم درود د پیر غواړي او بیا دی چې مینه په ځان ظلم دی مینه خو شوګیر غواړي مینه په ځان ظلم دی مینه خو شوګیر غواړي داسې رسخت نه کې سوال ملنګ فکر غواړي بل کلام دی چې دا یو سړی همدغه رنګ تباه دی
څنګه په شمه چې پتنګ تباه دی د ښکلو قدر ارځی کې شته خبره دا ده چې بدرنګ تباه دی د ښکلو قدر ارځی کې شته خبره دا ده چې بدرنګ تباه دی زما د ښکلي پښتون نشته مثال زما په ښایسته پښتون په جنګ تباه دی د ښکلي پښتون نشته مثال زما ښایسته پښتون په جنګ تباه دی او د چا به سور د چا به سپین خوښیږي خو زما زړه په غنم رنګ تباه دی د چا به سور د چا به سپین خوښیږي خو زما زړه په غنم رنګ تباه دی ورشه ریباره یار ته دا ووایه په تا بیخي ګورې ملنګ تباه دی څه په هنر څه په کمال مې وکړه ستا یارانه مړه په سوال مې وکړه څه په هنر څه په کمال مې وکړه ستا یارانه مړه په سوال مې وکړه د نوي ژوند د ابتدا دپاره بس خوشحالي د نوي کال مې وکړه د نوي ژوند د ابتدا دپاره بس خوشحالي د نوي کال مې وکړه د جنتونو تبصرې مې وکړې چې تبصره ستا د جمال مې وکړه تبصرې مې وکړې چې تبصره ستا د جمال مې وکړه د جنتونو تبصرې مې وکړې چې تبصره ستا د جمال مې وکړه پښتنې ولې بې پردې شورانه پښتنې ولې بې پردې شورانه ډېره جړا ستا په زوال مې وکړه ساده سړی وم پشمار نه رسېدم خو بس سکرخه په دیوال مې وکړه ساده سړی وم پشمار نه رسېدم خو بس سکرخه په دیوال مې وکړه او ملنګه ټوله ځواني داسې لاړه یو جوټه لکه ټال مې وکړه ملنګه ټوله ځواني داسې لاړه یو جوټه لکه ټال مې وکړه چې څومره مې بدن کې یاره ستا ته ضرورت نو دومره مې جانانه ګورې تا ته ضرورت چې څومره مې بدن کې یاره ستا ته ضرورت نو دومره مې جانانه ګورې تا ته ضرورت دا څوک چې نن زما په غم خندېږي خوشحالېږي دا څوک چې نن زما په غم خندېږي خوشحالېږي یو وخت چې زما د خندا ته ضرورت دی دا څوک چې نن زما په غم خندېږي خوشحالېږي یو وخت چې زما د خندا ته ضرورت ښایستونو پتنګانو کډې وکړې قسم دی چې دې ښار ته ویم رڼا ته ضرورت او شعر پکې بل دی چې ملنګه زه دنیا کولو یو دوه کې حیران کړم ثواب ته ضرورت کو ګناه ته ضرورت ملنګه زه دنیا کولو یو دوه کې حیران کړم ثواب ته ضرورت کو ګناه ته ضرورت بې مینې خلک دي د زړونو درزا نه پیژني دا د غرض د دې خلوص او وفا نه پیژني دې د پیسې د پاره څه ونه کړه څه نه کوي دې د دولت په خاطر خپل حیا نه پیژني او مولا صاحب ځان لاسې مازغه مستړي کو مولا صاحب ځان لاسې مازغه مستړي کو چې دوی دا پیژني نو هغه دنیا نه پیژني مولا صاحب ځان لاسې مازغه مستړي کو چې دوی دا پیژني نو هغه دنیا نه پیژني او لیلا د زر واره انکار د خپل مجنون وکړي لیلا دې زر واره انکار له خپل مجنون وکړي ډېره نږدې ده چې مجنون به هم لیلا نه پیژني او بیا پکې دی ملنګه زړونه یې مات کړي ګناهګار د ښکلي ملنګه زړونه یې مات کړي ګناهګار د ښکلي دی په ښایست باندې نازېږي ګناه نه پیژني